بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. خیبر نیوز درا زیم ارشد علی خان او زیم اماد یوسف زی. یو نظر پسر خبرونو. پاناما کیس کی سپریم کورٹ کی اوزل بیا دا وزیر اعظم وکیل نا منی ٹرائل غوختے چی دا قطر نا پیسا سنگا دوبئی او بیا دوبئی نا سنگا انگلینڈ تتلے. مقدمہ کے نند وزیر اعظم وکیل خپل دلائل ورکڑی. دا تحریک انصاف وکیل نعیم بخاری نن عدالت کڑوان دینا شو. عدالت یو وار بیا ویلی چی عدالت مطمئن کول لپار با ثبوتونا دا وزیر اعظم وکیلان وروان دے کبھی. د تحریک انصاف غړو ویلی دی ثابت شوا چې وزیر اعظم نواز شریف سره د خپل دفاع لپاره هیڅ نشته او د قطری شهزاده خط هم جالی دی. دا یې هم ویلي چې وزیر اعظم قومي اسمبلی کې د خپل تقریر نه تیښته شروع کړې خو داسې اوس کله هم نشي کېدی. د مسلم لیگ نون مشر دانیال عزیز ویلی دی چې د دوی وکیلانو ته په ړومبي سر دلایل ورکولو موقعه ملاو شوې. نن مهمه ورځ وه ولې د پی ټی آی وکیل لوړوان دی نه شو. دا یې هم وویل چې د عمران خان د هر مات ګوډ الزام جواب نشو ورکولی. د چیئرمین میا رضا ربانی په مشرۍ کې د سینیټ هول کمیټه غونډه شوې چې پکې سټوډنټ یونینز باندې بندیز په باب لا د سپریم کورټ فیصله غیر آئینی ګرځولې شوې ده. اجلاس کې د سینیټ سیکرټریټ ته هدایت شوې چې د سټوډنټ یونینز بحالې لپاره د قرارداد تیار کړي. وزیر اعظم میاں نواز شریف ناروال کی دا نیشنل ہیلتھ پروگرام پرانست کرے ویلی دی چی حکومت الستا معیاری صحت ورکول پازم ٹنگ ولاڑ دے او دا چی دے پروگرام لان دے بعد ناروال یو لاکھ پینتیس ہزار کسانو تا ہیلتھ کارڈ ورکولی شی. پاک فوج یو عظیمہ ادارہ دا دا بیلوس کارکردگی پر ذریعہ بعد دے اداری عزت و وقار برقرار ساتو. دا پاک فوج سر لکھ کر جنرل قمر جاوید باجوا د کھاریا او جیلم گریجن دورو پر محل فوجی توانانو افسرانو ته وینا. دا یې هم ویلی دی چې د ملک سلامتیا او خپلواکۍ لپاره به د شهیدانو قربانې چرې هم هیرې نه کړو. سوابه کې پولیسو او استخباراتي ادارو په شریکه لټونی عملیات کړي. کارروایې کې ورته اویا شکمن کسان سره د وسلې په لاس ورغلي. دغه عملیات اجمیر پهاړي او بېنظیر ویمن یونیورسټي خواوشا سیمو کې شوي دي. د نوخار پخوانی دلی ناظم داود خټک په مسلم لیگ نون کې شمولیت اختیار کړی. د وزیر اعظم مشیر امیر مقام وایي چې د وفاقي حکومت غوره کارکردګۍ له وجې په ملک کې اصل بدلون را روان دی. همدغه وجه ده چې د مختلفو ګوندونو مشران په نون لیگ کې شمولیت خپلوي. د خیبر پختونخوا اسمبلی پخوانی سپیکر او د پیپلز پارټۍ رهنما عبدالاکبر خان په حق رسېدلی دی. خدای بخل عبدالاکبر خان خپل آبایي سیمه رستم کې خاورو ته سپارلی شوی دی. د آزاد کشمیر پونچ ضلع کې د مسافرو بس ژورې کندې ته پرېوتې. پېښه کې پنځه کسان مړه او څلېرېس ژوبل شوي دي. بس د پینډۍ څخه فارورډ کهوټا ته روان و. د موسمیات محکمې ملک کې د نور بارانونو او واورې ورېدو پیشنګویي کړې. وایي چې روانه هفته کې میدانی علاقو کې د باران او غریزو سیمو کې د واورې ورېدو امکان دی. د امریکې نوې منتخب شوې صدر ډونلډ ټرمپ وایي کې دې شي چې روس په هیکینګ کې ملوث وي ولې د هغه سره هیڅ ډیل نه وو. ډونلډ ټرمپ تور لګولې چې داعش ترهګر ډله د اوباما انتظامیې پیداوار دی. امریکې تصدیق کړې چې تیر کال نومبر میاشت کې د افغانستان کندوز ولایت کې د امریکني جازونو بمبارۍ پر مهال درې ډېرش عام وګړي وژلي شوي وو. امریکا وایي چې دغه بمباریې په خپله دفاع کې کړې او په دې معامله امریکا چاته جواب دیه نه ده. ځنه سیاستدانانو دروغ ویل خپل شغل جوړ کړی دی. د دروغو او الزام تراشه سیاست د سیاستدانانو لپاره خپل نقصان دی. راځي چې په شریکه د ملک ترقی لپاره کار وکړو. ناروال کې صحت پروګرام شروع کول په حواله دستوري ته د وزیر اعظم میاں نواز شریف وینا. دا یې هم ویلي دي چې د الله په کرم په ترهګرې کابو موندلې شوې ده او کال 2013 پورې به کام د لوډ شیرنګ د غم نه هم بېغمه شي.
د وزیر اعظم میاں نواز شریف ویناوا چې د کامی صحت پروگرام لاندې به د نړیوال 1,75,000 خاندانونو ته هیلت کارډونه ورکولی شي چې ورسره به د دې سیمې غریب او بے وس ولس ته په سرکاري خرچ د علاج سهولت په لاس ورشي. د هغه ویناوا چې هغه وزې لاړې چې خلکو به د علاجونو لپاره خپل جایدادونه خرڅول، اوس به د زړه آپریشن او انجیوګرافي نه علاوه د شوګر مریضانو علاج د صحت پروګرام کارډ د لارې کیږي. وزیر اعظم وویل چې کال 2013 دوران ټول ملک کې ځای په ځای احتجاجي مظاهرې کېدلې او روزانه به بمی چودنې وې، ولې اوس د الله په فضل ملک نه ترهګري هم تر ډېر حده کمه شوې ده او معاشي پرمختګ هم روان دی. وزیر اعظم نواز شریف په خپلو مخالفینو هم سختې نیوکې وکړې. وویل چې سیاستدانانو لا د حکومت خلاف بې بنیاده الزام تراشه په ځای د ملک سوکالۍ لپاره کار کول پکار دي. پاناما کیس کی سپریم کورٹ یو ځل بیا د وزیر اعظم وکیل نه منی ٹرائل غوښتي چې د قطر نه پیسہ څنګه دوبئی او بیا دوبئی نه څنګه انگلینڈ ته تللی ده. مقدمه کې نن د وزیر اعظم کورنۍ وکیل خپل دلایل ورکړل. د تحریک انصاف وکیل نعیم بخاری نن عدالت ته وړاندې نه شو. د مقدمې نور اورېدنه تر سبا پورې ځنډولې شوه. پاناما کیس کې د وزیر اعظم وکیل ویلي چې تضاد د وزیر اعظم په تقریرونو کې نه، د تحریک انصاف د وکیل په دلیلونو کې دی. جسټس عظمت سید شیخ ویلی چې د رښتیا او معلومولو اړخ ته روان شو نو د قانون په دیوال را لاره بند کړی شي. د جسټس آصف سید کوسا په مشرۍ کې د سپریم کورټ 15 کسیز عدالت په وړاندې د بحث په دوران د وزیر اعظم وکیل مخدوم علی خان د تحریک انصاف او جماعت اسلامي ټول تورونه دروغ، بې بنیاده او بې ثبوته ګرځولي دي. ویل یې چې نه په برټش ورجن آیلینډ کې د نواز شریف څه کم نشته، نه د آفشور کمپنۍ مالک دی، په آفشور کمپنۍ کې حصه هم نشته، نه تعلق لري، نه ورته څه ګټه وټه ملاویږي. مخدوم علی خان ویل چې د وزیر اعظم په تقریرونو کې هم څه تضاد نشته او نه پکې څه دروغ دي. صفای ویلي چې په جده کې زما پلار مل لګولی چې خرڅ شو نو سرمایه و بچوله ورکړه. مخدوم علی خان ویل چې که وزیر اعظم دروغ هم ویلی وي نو اول به په یو بل عدالتي فورم فیصله کول غواړي. د پارلیمان دننه شوی تقریر په بنیاد هم د یو رکن خلاف کاروایی نشي کېدی. د سماعت په دوران جسټس عظمت سید شیخ ویل چې حقیقت ته رسیدل څه آسان کار نه دی او چې حقیقت اړخ ته روان شو نو د قانون دیوال را له مخې ته ودرولی شي. جسټس آصف سید کوسا ویل چې د کوم جایداد ملکیت منلی شوی د هغې ثبوت به وړاندې کول غواړي. د وزیر اعظم د وکیل په بحث کې مقدمه واضحه نه شوه. عدالت د وزیر اعظم وکیل ته ویل چې دا خو به صرف تاسو ته پته وي چې پیسې د کوم ځای نه راغلې او څنګه لاړې. نن وایي چې په دوبۍ کې مل نه و، سبا به وایي چې د سره دوبۍ نشته. مخدوم علی خان د عدالت په اختیار سماعت هم ټکونه وکړل. ویل یې که یو دستخط جالی وي نو د دستخطو ماهر به فیصله کوي چې اصلي دی که نقلي. د عدالت کار د دستخطو اصلیت معلومول نه دي. خبر وی چې عدالت کمیشن جوړ کړي، کمیشن دې دوبۍ ته هم لاړ شي او پخپل دې تفتیش وکړي. د مقدمې سماعت به سبا هم جاری وي او سبا به هم د وزیر اعظم وکیل خپل بحث جاری ساتي. د پاکستان تحریک انصاف مشرانو فواد چودھری نے ملحق د سپریم کورٹ ودانے نه بهر میڈیا سره خبرې کړې دي. راځه شوی ګورو. آج جو بڑی انٹرسٹنگ جو گفتگو ہوئی ہے ابھی سب سے دلچسپ 12:11 کے اوپر جو وکیل صاحب ہیں مخدوم علی خان صاحب انہوں نے بہت ہی دلچسپ جملہ بولا. انہوں نے یہ کہا کہ اگر بچوں نے جھوٹ بولا ہے تو اس کے اوپر وزیراعظم کو کیسے ڈسکوالیفائی کیا جا سکتا. اس کے بعد وہ آگے گئے ہیں اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ والد صاحب کے پاس پیسے کہاں سے آئے پرائم منسٹر کو نہیں پتا، بچوں کے پاس پیسے کیا آئے پرائم منسٹر کو نہیں پتا، وہ کاروبار کیا کرتے تھے پرائم منسٹر صاحب کو نہیں پتا، پیسے ان کے پاس کہاں سے آئے پرائم منسٹر صاحب کے پاس کوئی ریکارڈ نہیں ہے. اب اس کے اوپر جج صاحب نے ان کے خطاب کو ریفر کیا اور انہوں نے کہا کہ آپ نے تو کہا تھا کہ تمام معاملات کھلی کتاب کی طرح ہیں لیکن لگتا یوں ہے کہ کتاب کے زیادہ تر صفحات بند ہیں. اس کے بعد ایک اور جج صاحب نے یہ کمنٹ کیا کہ جو فیکٹس ہیں وہ جب تک ڈاکومنٹ سے آپ اس کو بیک نہیں کریں گے وہ فیکٹس سامنے نہیں آ سکتے. د پاکستان مسلم لیگ نور مشر طلال چودھری هم د سپریم کورٹ ودانې نه بهر میډیا سره
خصوصی خبری کھڑی او دا پاناما کیس حوالے سر دخپل و خیالاتو اظہار کرے دے۔ وزیر اعظم پر الزام لگا رہے ہیں جو کبھی ایک دن کراچی میں موٹر وے، دوسرے دن ہزارہ، کبھی بلوچستان میں گوادر اور کبھی پنجاب میں صحت اور تعلیم کے کام کر رہا ہے، وہ بالکل بے فکر ہے۔ سچا آدمی بے فکر ہوتا ہے، وہ تو اپنے کاموں میں لگا ہوا ہے اور وہ اپنے کام اسی طرح کر رہا ہے جیسے پہلے دن سے کر رہا تھا، کیونکہ اسے کوئی فکر نہیں، نہ اس نے جھوٹ بولا اور نہ اس نے کوئی غلط کیا۔ وہ پاکستان بنانے والے پر یہ جھوٹا کیس بنا رہے ہیں، مگر جھوٹ کی بنیاد پر بنایا گیا کیس اس پاکستان کو بنانے والے وزیراعظم کو نہیں روک سکے گا۔ اور یہ اپنی بیٹی کو تو تسلیم نہیں کرتے، دوسریوں کی بیٹی پر بھی جھوٹا الزام لگاتے ہیں، اس بیٹی پر جس سے خوف ہے کہ اس کے ساتھ نواز لگا ہے، وہ سیاسی طور پر ابھر کر سامنے آئے گی، وہ سیاسی طور پر اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ اس مریم نواز پر بھی جان بوجھ کر صرف اس لیے کہ وہ نواز شریف کی بیٹی ہے الزام لگایا گیا تاکہ سیاسی طور پر سیاسی میدان میں انٹر ہونے سے انہیں روکا جا سکے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحکم دا سپریم کورٹ پردانے نہ بہر میڈیا سرا خبری کھڑی دی سی ویلی رازے چھتر خبر شو۔ اب تک وہ کلیئر نہیں کر سکے کہ جو مل انہوں نے لگائے ہیں ان کے لیے پیسہ کہاں سے آیا، یہ بھی نہیں بتا سکے کہ لندن میں جو پراپرٹی ہے ان کے لیے پیسہ کہاں سے آیا، اور ان کے بچوں کے جو نام پاناما لیکس میں ہیں اب تک تو ان پہ بات ہی نہیں کر سکے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے جو درخواست جمع کی ہے سپریم کورٹ میں کہ جناب نواز شریف صاحب کو اب خود آنا چاہیے۔ اب دیکھیے بہت سارے ممالک کے حکمرانوں کے نام آئے ہیں، تو اکثر حکمرانوں نے خود اسمبلی میں جا کر اپنی وضاحت کی ہے، اپنے کام کے حوالے سے قوم سے معافی مانگی ہے، استعفیٰ بھی دیا ہے، یا پارٹی نے خود پارٹی کے اندر جو لوگ انوال ہیں ان کا احتساب کیا ہے۔ یہاں نہ کسی نے استعفیٰ دیا، نہ پارٹی کے اندر کسی نے کسی کا احتساب کیا، اور نہ کوئی اور ایسا راستہ اختیار کیا جس میں ان پر شرمندگی، ان کی شرمندگی ظاہر ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کیس جتنا کم مدت میں ڈیسائیڈ ہو جائے قوم کے لیے اتنا ہی بہتر ہے۔ پاناما لیکس نون لیگ پکشتہ کے دمرا غٹ سورے کڑے چوسی ہے نون لیگ یان پا دروغ و بندول غواری خوب بندی گینا کام تا پتہ لگے دلے دا چی کرپشن یا کڑے دے دا عمران خان پا مشرے کی شیوی دا تحریک انصاف پا غنڈا کے بحث بنگالا کے دا چیئرمین تحریک انصاف عمران خان پا مشرے کی شیوی غنڈا کے دا پاناما لیکس پا سماعت بحث شوے دے غنڈے تا ویلی شیوی چی پاناما لیکس دا نون لیگ پکشتہ کے دمرا غٹ سورے کڑے چی اس وزیر اعظم اور دا ہاغ وزیران یا پا دروغ و دا بندول کوشش کبھی خوب بندی گینا قوم تا پتہ لگے دلے دا چی دا نون لیگ سرا دا ہاغوی دا سوالون جواب نشتا غنڈے تا ویلی شیوی چی دا نون لیگ وکیلان دا زبانی جمع خرچ پا ذریعہ عدالت مطمئن کول کوشش کبھی او دا وزیر اعظم خواہش تے چی دا جواب طلبے پا زید شک گٹا واخلی او زان بچکڑی چی تری ثابتی گی چی دا نواز شریف سرا نمخ کے دا اخلاقیات و قدر و انو اس شتا دے غنڈا کے دا ہم غختنا اچھوا چی پا اورنج لائن منصوبہ کے پا حق رسیدلی مزدوران و جواب با صوبائی حکومت او نور ذمہ دار را کبھی۔ پاک فوج یو عظیمہ ادارہ دا بیلوسا کار کردگے پا ذریعہ با دا دے ادارے عزت و وقار برقرار ساتو دا پاک فوج سرلخ کر جرنل کمر جاوید باجوا دا کاریاں و جہلم گریشن دورو پر محل فوزی زوانان و افسرانو توینا دائے ہم ویلی دی چی دا ملک سلامتی او پلواکی اللہ پا ربا دا شہیدان و قربانے چرے ہم ہیرے نکڑو۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور لخوا جاری شوی بیان کے ویلی شوی دی چی دا پاک فوج سر لخکر جنرل کمر جاوید باجوا دا سینٹرل کمانڈ ہیڈ کوارٹر کاریا و جہلم کے پارا رینجرز دوری کڑی دی۔ بیان ترمخا جنرل کمر جاوید باجوا تا ہیڈ کوارٹر سینٹرل کمانڈ کے دا فوج پا آپریشنل تیارو بریفنگ ورکڑے شوے او حغت جہلم کے دا ڈرزو دا مقابلو دا اختتامی سیشن معائنہ کرے دا۔ پا
پدے موقع فوجی جوانانو او افسرانو تا وینا په وخت آرمی چیف زربیاس کے کاؤنٹر ٹیرزم آپریشن کے برخہ تن کی جوانانو او افسرانو دا خدمات استعینہ کرے دا جنرل قمر جاوید باجوا د ملک سلامتی او خپلواکی حفاظت لپارا قربانے ورکون کی اہلکارو تا دا عقیدت پر زمن اروان دکڑی او وے ویل چے پاک فوج یو عظیم ادارہ دو دا دے ادارے عزت لپارا با مونگلا بے لوسا خدمتو نکولوی د سینیٹ ہال کمیټې غونډه د چیئرمین میا رضا ربانی په مشرۍ کې شوې ده. چیئرمین سینیٹ ویلي دي چې په کال 1993 کې په تعلیمي ادارو کې د طالب علمانو په یونینز د بندیز په باب لا د سپریم کورټ فیصله غیر آئینی ده او سینیٹ سیکرټریټ ته احکامات ورکړي دي چې د یونین د بحالۍ لپاره د قرارداد تیار کړي. د سینیٹ د ہول کمیټې غونډه پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد کې شوې ده او د چیئرمین سینیٹ میا رضا ربانی ہول کمیټې ته ویلي دي چې په کال 1993 کې سپریم کورٹ آف پاکستان د ملک په تعلیمي ادارو کې په سیاست باندې بندیز لګولې وو. په دې وجہ اوس زموږ سره دوه لارې دي، قانون سازی وکړو یا سپریم کورٹ ته په خپل فیصله باندې د نظر سانې لپاره درخواست وکړو. ہول کمیټې غونډې ته د وینا په وخت سینیټر فرحت الله بابر ویلي دي چې عدالت په خپل فیصله کې دا ویلي وو چې کله طالب علم په تعلیمي ادارو کې داخله واخلي نو د هغوی والدین پابند دي چې یو بیان حلفي جمع کړي چې د هغوی بچی به په سیاست کې برخه نه اخلي او کچېرې خلاف ورزي وکړي نو هغوی به په تعلیمي ادارې نه خارجول شي. د سینیټر بابر ایوان وینا وه چې دا عدالتي فیصله غلطه ده او دا یو امیرانه فیصلې په شان ده. په دې وجہ سینیټ له پکار دي چې په دې معامله باندې قانون سازی وکړي. هغه زیاته کړه چې په تعلیمي ادارو کې د طالب علمانو په یونینز باندې بندیز ولګوي. د سینیټ ہول کمیټې ته د وینا په وخت سینیټر مشاهد حسین ویلي دي چې د پارلیمان لپاره دا مناسب نه ده چې عدالت ته خواست وکړي، ځکه چې پارلیمان سپریم اداره ده او پکار ده چې په دې معامله باندې ضابطه اخلاق تیار کړي. حکومتی سینیٹر عبدالقیوم ویلی دی چی حکومت لا پکار دا چی پدی معاملہ دا نظر سانے لپارا عدالت تا لاڑ شی. دا سینیٹر تاج حیدر ویناوا چی پا تعلیمی داروں کی دا طالب علمانو پا یونین باندے بندیز ختمول پکار دی او سیاسی جماعتونو لا پکار دی چی پدی اڑخ پلی ذمہواریں پورا کری. سینیٹر میر حاصل بزین جو موقف ہو چی پا تعلیمی داروں کی پا یونین باندے بندیز ختمول ضروری دی. سینیٹر عثمان کاکڑ ویناوا چی پدی اڑا قانون سازی ضروری دا. سینیٹر شاہی سید موقف پل کلو چی پارلیمان لا عدالت تا تلل نہ دا پکار. ڈپٹی چیئرمین سینیٹ اور دا جے یو آئی غڑی مولانا عبدالغفور حیدری ویناوا چی پا تعلیمی اداروں کے دا طالب علمانو دا یونین ضرورت نشتا او کچرے داسی اوشوا نو یو واری بیا با تشدد سر راپور تکڑی. دا سینیٹ دا ہول کمیٹی رائے اغستو رستو چیئرمین سینیٹ میا رضا ربانی ویلی دی چی پا کال 1993 کی دا سپریم کورٹ فیصلہ غیر آئینی دا. پارلیمان پا دی معاملات قانون سازی کولے شی، قرارداد منظورو لیشی اور ورسرا سینیٹ سیکریٹریٹ تا پدی معاملہ پسوار لس ورزو کے دا قرارداد تیارو لو احکامات ہم ورکڑی دی. انجینئر امیر مقام ویلی دی چې د خیبر پختونخوا حکومت په مکمل توګه ناکامه شوی دی او دا چې د تحریک انصاف نه د پاناما لیکس مقدمه کې وکیلان هم په تیښته دي. نوخار کی خبری غونډه ته خپل وینا کې د وزیر اعظم میاں نواز شریف صلاحکار انجینئر امیر مقام د تحریک انصاف په صوبائی حکومت سختی نیوکه وکړې او وی ویل چې صوبائی حکومت په مکمل توګه ناکام ده او راتلونکو ټاکنو کې بعد صوبه کې تحریک انصاف لا عبرتناک شکست ورکو. هغوی ویل چې پاناما لیکس مقدمه کې تحریک انصاف ته وکیلان نه ملاویږي، یو وکیل ترې وتښتې ده او بل وکیل یې ویلي دي چې زه خو سټپنی یم. د خبری غونډې په وخت د نوخار پخوانی ناظم داود خټک سره د خپلو ملګرو مسلم لیگ نون کې د شمولیت اعلان وکړو. چیئرمین سینیٹ میا رضا ربانی په مشرۍ کې سینیٹ غونډې ته د پیټرولیم وفاقي وزیر ویلي دي چې کومه پورې ایران باندې نړیوال بندیز ختم شوی نه وي تر هغې پورې پاک ایران ګیس پایپ لاین باندې پرمختګ ممکن نه دی. په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار عظیم صدیقی نه. جی عظیم صدیقی، سینیٹ غونډه کې په نورو کومو معاملو خبرې وشوې؟ زموږ کتونکي تفصیل سره خبر کړي. سینیٹر میا رضا ربانی په مشرۍ کې نن چې کوم سینیٹ غونډه شوې ده هغې کې نن یو خبره په ډاګه کړې ده، واضحه کړې ده. د پیټرولیم وفاقي وزیر شاهد خاقان عباسی هغې دا ویلي دي چې ایران پورې کم پورې چې نړیوال پابندیانې دي، عالمی چې کوم پابندیانې دي، هغه کله پورې چې نه خوا کیږي مکمله توګه باندې هغې پورې مونږه ایران پاکستان گیس پائپ لائن سرتا نشو رسولے او دا التنا تیل هم نشی راتلے گیس هم نشی راتلے دا یو ډیر اهم مسله ده. دې حواله سره نن سینیٹر جمال دینی یو پوائنٹ آف آرڈر باندې یو خبر وړاندې کړي وه چې ایران نه چکم پیٹرول راځي هغې باندې به پاکستان ته ډېره زیاته فائدہ قانونی توګه باندې هغه ضرورت ته گیس پائپ لائن دے مکمل شي چې صرف سعودی عرب باندې انحصار نه پتا. سینیٹر نعمان وزیر خټک موږ سره دی. خټک صاحب څنګه ګورې دا کله پورې به دا بندیز شاخوا شي؟ دا مسله خو ډېر
اگده شو جی دا چکم دے پورے دے ایران تعلق دے ایران منصر نیبر ہم دے نزدے ہم دے اور چسا ٹریڈ ورسا رکھو انو اگا منگا پاکستان فیدہ کی بڑی ری ہو افسوس دا دے چھ منگا دے امریکن لوبی سر لگیا ہو چھ امریکن سنگا ہوئی منگا آگا شانتے کھو منگا اخپل مفاد نہ گورو اخپل ذاتی مفاد گورو اور ذات مفاد گورو دے ملک نہ گورو نو پکار دگا ہوا چھ یرا منگا ایران سرا اخپل تعلق کھڑو ٹولو سرا کھڑو ایران سرا ٹریڈ ہم پکار جے کھڑو اسم کی گی دا ند چھ سینکشن لگی دے رینے بیا پکار دے چھ بارڈر بند کی بیا دے اس ٹریڈ دنیو ٹریڈ خوسم کی گی چھ کم زی پورے دے تیلو خبر شی ال تراش ہوا ہے چھ سینکشن لگی دے رینے دا نشو کولے نو دا حکومت تا پکار دا چھ امریکن گورنمنٹ سرم خبر ہو کی اور پا یو ڈپلومیٹک طریقہ باندے دا لائن دے جوڑ کی آپ والا لائن جوڑ کھڑ دے ایران والا دغه لائن چې دی کوټا سره به کنیکټ کیږي مین سسٹم سره به کنیکټ کیږي هغه دې جوړ کی اور پاکستان له دې کې ډېر ریټ کوم ډېر خده اوس مونږه ریټ چریږي کور کې چې د کارخانو کې مونږه ګیس استعمالو 640-570 روپۍ پر ایم بی ټی او ایران نه تعالی ملويږي په 100 روپو 120 روپۍ دغه باندې ملويږي نو دا خو ډېر واره کوي واره داسې کې چې کور کې ذاتی کور والا لمه فائدہ رسی اور اگر ہم کارخانے چکم چری گی دے باندھے بہت ڈیر فائدہ برسی اور دگا علاقہ کے کوئٹہ کے اور دگا علاقہ کے چکم سے گیس پریشر ہم کمی اگم ہم پورا شی حکومت لا پکار دا چی دے باندھے امریکن گورنمنٹ سرا ایران سرا سنگ چی نور سی دونا ٹریڈ کئی اگم دگا شاہ دام ٹریڈ شروع کی اور خالی دا خبر ہوئے چی دے باندھے سینکشن دے نورو باندھے نے سینکشن تو بیا ٹولو باندھے ہو دغه شی ورته کټ کې دغه شان چې دا نن میر زربانی یو زله بیا اګه کسان کم چې پروفیسر سجاد حیدر او نور چکم کسان اوسه پورې نیول شوی د اخی اوس به در کدی اوس پر د اخی پته نشته د اخی حواله سره یو ځل بیا ابزرویشن ورکړ د وزیر داخله ته ویم داخله چارو وفاقی وزارت ته ویم چې دی حواله سره زر تر زر اګه د کاروایی وکي الله چې اګه کورنه تر دې دم ډیر زیات پریشان دي کم کسان ټوبا ټیک سنگ کې کرسمس په موقع باندې درې کم 50 کسان ملشیو عیسایان زیریلی شراب په وجہ داغه حواله سره هم نن حافظ حمدالله دا ویلی دي چې دې حواله سره کوټلی ګامونه پر تکول پکار دي سینٹ کے دا گیس او دا بجلی لوڈ شیڈنگ حوالے سرا ہم احتجاج شوی دے او دا سینٹ غنڈا اس جمعے پر سحر 10 بجے بکی گی ڈی جی رینجر سندھ وزیر داخلہ چودھری نثار سره ملاقات کرے ورته کراچی په صورتحال بریفنگ ور کړی دی د داخلہ وزارت لخوا جاری شوی بیان کې ویلی شوی دی چې ڈی جی رینجر سندھ میجر جنرل محمد سعید داخلہ وزیر چودھری نثار علی خان سره په اسلام آباد کې ملاقات کرے دی داخلہ وزیر میجر جنرل محمد سعید ته د ڈی جی رینجر سندھ څوکۍ سنبالولو باندې مبارکي ور کړی او ویلی دی چې د کراچی ښار امن بحالولو لړ کې رینجرز بنیادی کردار ادا کړی دی ڈی جی رینجر سندھ وزیر داخلہ ته د کراچی په صورت حال بریفنگ ورکڑے پچے پا جواب کے چودھری نثار علی خان ویلی دی چې دا امن و امان قائم اولو سلسلہ کے با وفاقی حکومت دا رینجرز مکمل مرستہ جاری ساتھی پا دے محل چودھری نثار علی خان زیادہ تکڑا چی کراچے کے دا امن بحال ہے او دا امو خلقو زان و مال تحفظ یقینی قولو کے دا رینجرز کردار دستائنے وردے لس کلنا ملازم طیبہ باندے تشدد کیس کے نامزد ملزم دا اسلام آباد ایڈیشنل سیشن جج راجہ خورم علی خان نا دا جج خدمات واپس اغستی شوی ورت اسلام آباد ہائی کورٹ کے او ایس ڈی پہیز کار قبول و ہدایت جاری شوی دے اسلام آباد ہائی کورٹ لخوا جاری شوی نوٹیفیکیشن ترمخہ طیبہ تشدد کیس کے نامزد جج راجہ خورم دا جوڈیشل کار نام انکڑے شوی دے نوٹیفیکیشن کے ویلی شوی دی چھ دے اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس او نور ججانو پا حکم راجہ خورم علی ہائی کورٹ کے او ایس ڈی جوڑ کرے شوی دے نوٹیفیکیشن کے زیادہ کرشے ودا چې د دې پیښې تحقیقات او د سپریم کورٹ فیصله راتلو پورې با راجا خورم علی خان هیڅ قسمه عدالتی امورو کې برخه نه اخلي یاد دی وی چې راجا خورم او د هغه کور ودانې د خپل کور په نو کرے لس کلنا طیبه تشدد کړي وو د سلسله کې چیف جسټس ثاقب نثار از خود نوټس اغسته او مقدمه عدالت کې زیر سماعت ده دا نیب چیئرمین قمر زمان چودھری ویلی دی چې صدارتی آرڈیننس جاری کېدو باوجود پلی بارگین ختم شوی نه دی بلکې د سزا نوعیت بدل شوی دی دا هم ویلی دی چې د کرپشن ناسور د خاتمه خلاف به کوششونه جاری وي پینڈے کی اوی دستورے تا وینا پا وقت قمر زمان چودھری وی لی دی چھ دنے پاڑا نوے قانون سازے رستو دپلی بارگین سر سر دا سزا تائیون ہم شوے دے دا حغا وینا وا چھ اس کم یو سرکاری نوکر پلی بارگین کبھی نوار سر با دا نوکرے نا ہم لاسوینزی و کرپشن کے ککڑ سیاست دان لس کالو لپاربا نا حلا گرزی دی شی
د نیب چیئرمین دا هم وویل چې د کرپشن متعلق ادارې ته ډېر زیات شکایتونه راځي، ولې 80% درخواستونه داسې وي چې پکې د کرپتن خلاف واضح ثبوتونه او شهادتونه نه وي. قمر زمان چودھری زیاته کړه چې نیب به د کرپټ عناصرو خلاف خپلې کارروایانې بغیر داسې امتیاز او دباو جاری ساتي. د تیرې میاشتې په اومه نیټه حویلیا کې د پېښې ښکار شوي پی آی ای الوتکې د بلیک باکس نه ترلاسه شوي معلومات د سینټ کمیټي برای قواعد او ضوابط تر وړاندې کړي شوي دي، چې پکې ویلي شوي دي چې د چترال نه پورته کېدو په وخت د الوتکې دواړه انجینونه 100% ټیک وو، او دا چې وزیر اعظم نواز شریف هم دغه الوتکه کې د گوادر دوره کړې وه. د سیویل ایویشن سیکرټر عرفان الهی د پی آی ای پی کے 661 الوتکې د بلیک باکس نه ترلاسه شوي معلوماتو باندې مشتمل رپورٹ د سینټ قائمه کمیټې تر باندې کړی دی. رپورٹ کې ویلي شوي دي چې کله الوتکه غورځېدله نو د یو انجن کار کولو، ولې د پیښې اطلاع راتګ نه مخکې الوتکه د کوزولو کوشش نه و شوې. رپورٹ تر مخه د بلیک باکس ډیټا 100% محفوظ ده، او د متاثر الوتکې پایلټ 2:00 د پاسه په 4:00 ړومبې کال کړی وو، او د هغه آواز بالکل پرسکون و، ولې 2 پس پایلټ میډ کال وکړو او ویل چې د الوتکې یو ایجن کار پریښی دی. رپورٹ کې زیاته کړې شوې ده چې الوتکې 1:00 د پاسه په 4:00 د جنوب په ځای مشرق طرف ته مخ واړولو، او په دې موقعه کنټرول روم نه د پایلټ سره د رابطې کوشش هم شوې وو. یاد دی وی چې د پیښه کې د الوتکې عملې په ګډون 8 کسان په حق رسیدلي وو، چې پکې نامتو نعت خوان جنید جمشید او د چترال ډپټي کمشنر اسامه وړایچ هم شامل وو. د عمان کونسل آف سٹیٹ چیئرمین ڈاکٹر یحیی بن سالم د صدر ممنون حسین او وزیر اعظم نواز شریف سره لیدو کاته کړي، ورسره دوانو هیوادونو په تعلقاتو او مختلف شبو کې همکارۍ فراخه کولو په معاملو خبرې کړي دي. سرکاري خبری ادارو تر مخه د پاکستان په دوره راغلي د عمان کونسل آف سٹیٹ چیئرمین او د هغه د وفد غړو ایوان صدر کې د ممنون حسین سره لیدو کاته کړي دي. ملاقات کې د عمان او پاکستان ترمنځ تعلقات نور مضبوطولو او دفاعي تعاون په معاملو د خیالاتو بدلون شوی دی. په دې موقع صدر ممنون حسین ویل چې عمان سره دوستانه اړیکو ته ډېر اهمیت ورکوو، ځکه چې د دواړو هیوادونو د کلتور، تاریخ او ورثه په مشترکه رشتو کې یو بل سره تړلي شوي دي. صدر ممنون حسین د کراچۍ، گوادر او مسقط ترمنځ فیری سروس شروع کولو منصوبې هرکلی کړی دی. ویلي دي چې دې سره به د دواړو ملکونو ملګرتیا نوره هم مضبوطه شي. دغه رنګ ډاکټر یحیی بن سالم د وزیر اعظم نواز شریف سره هم لیدو کاته کړي، ورسره د شریکې دلچسپۍ په معاملو، سیمې په صورتحال او په نورو معاملو خبرې شوي دي. وزیر اعظم نواز شریف په دې موقع وویل چې د حکومت کوششونو له وجې پاکستان کې د سرمایه کارۍ ګڼ شمېر موقع پیدا شوي دي، باید چې عمان سرمایه کار هم دې نه ګټه پورته کړي. وزیر اعظم دا هم وویل چې دواړه هیوادونه تعلیم، ساینس او ټیکنالوژۍ شعبو کې د ماهرینو د تبادلو په ذریعه ډېرې فائدې ترلاسه کولی شي. د سرحد چیمبر آف کامرس تاجرانو او د چین سرمایه کارو ترمنځ جوائنټ چیمبر جوړولو لوزنامه لاسلیک شوې ده. په دې موقع د پښتونخوا تاجرانو د چینی سرمایه کارونو غوښتنه کړې ده چې د صوبې په پرمختګ کې د هم کردار ادا کړي. د خیبر پښتونخوا او چینی تاجرانو ترمنځ شوي ګټورې لوزنامې دستورې جزئیاتونه مخبروي واجد هوتي. پېښور کې د سرحد چیمبر آف کامرس او د چین سرمایه کارو ترمنځ یوه لوزنامه لاسلیک شوې ده. د لوزنامې تر مخه د چین سرمایه کار به په پښتونخوا کې د سیلګرۍ، معدنیاتو، میوجات، ټوریزم او د بجلی په مد کې سرمایه کاري کوي، او پښتونخوا کې به جاینټ چیمبر هم جوړولی شي. د لوزنامې په وخت د چین 11 رکنی وفد د سرمایه کارو او د سرحد چیمبر مشر حاجی افضل هم موجود وو. د لوزنامې په اړه د پښتونخوا تاجرانو او صنعتکارانو د اطمینان څرګندونه کړې. دی خبر دنده ده چې دا چاینیز ډیلیګیشن چې کوم نن په سرحد چیمبر آف کامرس انډستری راغ، دا 1100 چیمبرو مجموعه ده. لین یې یو خار دی د چاینا، دا هغه نه دی راغلی، او دا 300 کارخانې دی یو خار کې، صرف یو خار کې 300 کارخانې دي. او دی نن راغلی وو، دی سره زموږ ښه فروټفل ډسکشن شو، او دا هغه رزلټ کې کله چې زموږ خبرې وشوې نو بیا دی وایي چې بھائی لین یې خار چیمبر چې څومره دي، او سرحد چیمبر آف کامرس دی د خپلو کې MOU ساین کی چې راتلونکي کلونو کې چې کوم سی پیک حوالے سره دلته به انویسټمنټ کیږي، چاینا خلق برازي هغه د پاره نو جوائنټ وینچر د پاره خپلو کې یو د دې ځای کارخانه دار یا دکاندار، او د هغه ځای کارخانه دار او دکاندار خپلو کې د لاس یو ځای کی، او انویسټمنټ اپرچونیټیز چې دي هغه خط طریقہ خطوګا باندې خالی حکومتي سطح باندې نه، بلکې چیمبر په سطح دا ایکټیویټی زیات نه زیات شي. نو موږ دا دوه رونه شي
او دوانه یو خبر شي نه پدی باندې موږ خوشاله شو مه حکم چې هایډل هغه دی او دا پروجیکټس دی هغه دا پارا دی ډیر دلچسپي خوله او موږ امید کوو چې چترال کې هم تقریبا 43 نه زیات داسې پونچ ته چې الته بجلی پیدا کیږي ان شاء الله د سی پیک ډیر فائدہ ده او ان شاء الله الله تبارک وتعالى دی چین او د پاکستان دا دوستی نور دی مضبوط کی د کوم میټینګ چې وشو نو په داغه باندې د موګ او د خبر پښتونخوا د پښتانه او د قبایل خبرې په کې وشو نو دا موګ ډیر ښه غاڼو موګ په دې باندې فخر کوو چې موګ چاینا خلته ملګری لرو او موګ دا غواړو چې د موګ تعلقات داسې تجارت په هغه باندې لیول باندې چې عوام لاندې راشي د سرکار نه راټیټ شي عوام ته راشي او دا کوم غټي جوړ شوی دی دا کوریډور چې دا سی پیک ودی په دې کې موږ دا غواړو چې په خیبر پښتونخوا نه ورسته چې قبایل چې کوم دي د تم برخه ورکړي شي ځکه چې په قبایل کې کوم مدنیات چې دي موږ دا غواړو چې دنه مکمله फायदा وخصي شي او د خیبر پښتونخوا تاجرون او د قبایل تاجرون دې نه ګټه پورته کړي کومه مطالبه وکړه چې په سی پیک کې د خار با جوړ نه د زوبه پورې روډ او د غي سره کارخانه او موږ زپل شوی قومي زمون سره د مرستې وکړي بل خو د چین سرمایه کاران وویل چې پښتونخوا کې د غوی لپاره د سرمایه کاری یو شمیر موقع شته او د جاینټ چیمبر په اړه صدارنګ وي یو نو د دیس چاینیز ډیلیګیشن and came today and we have you know very nice meeting today in the chambers of commerce in Peshawar and we have already signed an OU between these two chambers of commerce in city Lin Yi and chambers of commerce in Peshawar. I hope this is you know first the step you know between two chambers and we will you know make our future and best and beautiful inshallah. Da sara chamber of commerce masharano pa subah ke de bijle pa mat ke pa sarmaya kare zor rawde wali che de sara sanati payeta de raziata ترقی ملوشی. کیمرمن صاحب زادہ جان زیب سرا واجد ہوتی خیبر نیوز پیخبر.